بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. لله سبحانه وتعالى وتوفيق او دا غب رحم او كرم سرا دا سوالات و جوابات و بسلسلة كي دا يوصل ديار لم يوصل ديار لسم نشسته او پدي كي اولنه سوال دي ورور دي وي چه ما دي و کسن دا خبر او ريدلي و چ الله په ایوب علیه السلام باندې د امتحان په دې راوسته او ځکه چې یو کمزورې کس د هغه خوا له راغلی و او ورته وی چې ماله پناه راکړه، نو هغه وله پناه نه و ورکړی، ځای نه و ورکړی. نو وی د دې د لاسه پې الله سبحانه وتعالی د امتحان راوستو، نو دا خبر سید او کنه؟ الجواب قرآن کریم کی زی پا زی دا ایوب علیہ السلام تذکره را غلی دا، خو پیوزی کی دا خبر نده بین شوی چی دا دا شریعت یو خلاف کار کرده دی، یا اللہ ولا سزاور کولا، یا دا زورنی پا طور پی دا امتحان را وستو، یا اللہ ملا متکڑے دیسی سب کی نیشتی، بلکہ رب العالمین پا غبان دی سناوی لی دا دا غسی پتی کڑے چی دا صابر انسانو. سورت سات کی اللہ وی انا وجدناه صابرا، منگ مندلو ایوب علیہ السلام دیر صبرناک انسان، نعم العبد دیر خبن دو اللہ وی زمانگا. نو اللہ چی پیدا سناوی او سپت ولکی نو دا دا غشان او مرتبی دلاسا او پا دی امتحان کی دا صبر دلاسا. وستی تو گو ری یو قصد یونس علیہ السلام دا التا اللہ وی فلولا انہو کان من المسبحین للبث في بطنه الى يوم يبعثون. كثرت يونس عليه السلام باغ خلقو كنه وي چه الله ياده و داغا پاكي بيانين و ديبا دا مئي پا خيطه كي دا قيامت پوري پروت. فرق دي پا دي سياق كي و پاغ سياق كي التا الله دا ايوب عليه السلام صفت كي او دلت رب العالمين عتاب او يونس عليه السلام تا زورن ور كي، ځکه چې یونس علیه السلام د الله د حکم انتظار یې ونه کړو او خپه شو، د خپل قوم نه غوسه شو او ډایرک لاړ. الله پې دغه امتحان راوستو چې د مئی خېټې ته ولیدو یو سوری دی بای کې پروت. او دلته د ایوب علیه السلام په قصه کې داسې نه دي ویلي، بلکې الله وی انا وجدناه صابرا نعم العبد انه اواب. دویم خبر دادا حدیثونو کم دیسی سندی را گلی چی ایوب علیہ السلام نس خطا شوی دا او داغی دلس پی اللہ دا بیماری را اس دیو دیسی سنیشتی، بلکہ دیب اب کیو روایت تی او دیرو خلکو تنده معلوم. امام ابن حبان رحمه اللہ را ولد او سندی سیده دا انس ابن مالک روایت تی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی ان ایوب نبی اللہ کان فی بلائیه 18 سنة. ایوب علیہ السلام بانی دا بیماری اتلس کالاوا، فرفضه القریب والبعید، نجدو اولر طول پری خودو، خفلوانم پری خودو، پردوم پری خودو، الا رجلان سوائے دا دو کسانو نے چاگا بے اخوال رکلو کانا من اخص اخوانی ہی او دا دوان دا اگا پا خاص ملگرو کیو
او دلته ده فايده رورولي او ملګرتیا ده په صحیح معنو سره ډیر لږ خلک پاللی شي. یو خاص یو شټایل راوتی دی، ملګری دی، ورور دی او دوست دی، ده خو دومره دي چې شماری نشتی. خو ملګرتیا او رورولی پالل په صحیح معنو سره دیسې خلک به راته ډیر په مشکله میلاو شي، او دیسې ملګري به راته ډیر په مشکله میلاو شي. ها هو والا ډیری، او مجلس ګرمولو والا، پروګرام ګرمولو والا، تش هسې بس هغه د خولې خبرې او خو ډیر دي. دلته د ایوب علیه السلام هغه ملګري دي چې دا د ده کانا من اخص اخوانه، یعنی دی په خاص ملګرو کې و او د دوی سره خاص رورولي وه. کانا یغدوان الیه ویروحان الیه، سحر بم راتلو ماقام بم راتلو تپوس. هر حال کې چې د ایوب علیه السلام خو دوی تپوس لراځي، او دا دوی طریقه و د کلونو نه. نو دی یو بیا په د خپل بل ملګري ته دا وی په لاره کې دواړه روان و، وی اتعلم تا ته د دې خبرې پته شتې؟ والله لقد اذنب ایوب ذنبا ما اذنبه احد. داسې ښکاري لکه د ایوب علیه السلام چې داسې خطا کړي چې هغه د سره چا نه شوي نه. دی بل ورته ویوی تا ته څنګه پته ده؟ هغوی ګوره اتلس کاله دو شو د ده دغه بیماری ده، هغه بیماری الله نه کوي نو ښکاري هم دیسې دا اوس دی خپله خبره کوي. لکه څنګه چې زموږ د عوام چې څوک وګوري په هغه باندې سختې او تکلیف وي نو ډایرکټ فتوا راواچوي چې دا سړی څه دی ګناهګار دی، وایي چې یاره وایي الله خبر چې څه ګناه وی کړی وایي. او موږ د مشکات په درس کې کتاب الجنایز کې دا مسله تفصیلا ذکر کړی و چې لازم نه ده چې یو امتحان، یو مصیبت، یو مرض د دې وجه به ګناه وي. دا لازم نه ده. کله الله هسې امتحانونه راولي د مقام د اوچتولو دپاره. بیا د دواړه لاړو د ایوب علیه السلام سره کېناستو، نو د یو هغه چا ته چې خبره کړې وه هغه نه صبر ونه کړی شو، نو هغه خبره ایوب علیه السلام ته وکړه چې ده داسې ویلي وي چې ده نه به څه خطا شي وي الله به بایي کې راګیر کړی. نو ایوب علیه السلام ورته وویل لا ادري ما یقول، د ده د خبرې حقیقت خو ما ته نه دی معلوم، یعنې داسې څه مانه نه دي شوي. غیره ګوره اوس خپل یعنی دا خبره ورته بیانوي چې موږ خو د الله نه دومره یېریږو. أن الله يعلم إن أني كنت أمر على رجلين يتنازعان ويزيو بير بدوك سانو باري تير شو مغيو بسر جغلو فيذكران الله. ندوانو بدي جغل كلا الله نوم باغستو قسمونه بيقولو لك باز خلقو جغل طول دكي پا اللہ می دی قسمی او پا خودی می دی قسمی او طول جگڑ که دا اللہ نوم آخری را آخری نو دیدوانوم دا اللہ نوم پا مخ یادو. نو ایزا چی بکل کور ترالم فا اکفر عنهما، نو ما بدا گوی دی طرف نکفارا ورکڑا زکر چی زما دا نو خوخ چیر اللہ نوم دی پا دی زینو که واقع استیش. ایوب علیہ السلام دا قصہ گوی دی سلا بینی دیل تسکار دی دومره موږ د الله نه یېریږو. نو چې یو سړی د الله نه دومره یېریږي نو خو د الله د نافرمانۍ نه ځان لرې ساتي، او بیا پیغمبران خو د ګناهونو نه پاک دي. نو حاصل د جواب دا دی چې رب العالمین کله په خپلو بندګانو باندې سخت او امتحان راولي په بدن کې یا په مال کې د هغوی د درجاتو اوچتولو دپاره، او دا چې د هغوی تذکره په وروستنو خلکو کې ژوندی پاتې شي او نیکیانې ولډېروي لکه څنګه چې الله دا کار د پیغمبرانو سره کوي.
امام ترمذي غير روايته مشهور چه اشد الناس بلاء الانبياء طول نزيتي سخت وبيغمبران برازي وبيغمبران وغنون نباك بيان باغوي بني سخت رازي نو الله دا غوي مقام وشان وچتي نيكاني ولا دير وركي اجر ولا دير وركي او ثم الامثل فالامثل بيجي سوق دي بيغمبران تدير نيجدي دمر باغ بني سخت وامتحانوني ده خبر كمزوري ده او اس حیثیتی نشتی او نیست تذکیرشتی چه ایوب علیه السلام پس یو کس را چه مال زیرا که و کمزور سڑا و اول زیرا و پناور نکڑا نو دا سی باطل قصه دا او دا پیغمبرانو پشان که دیر احتیاط پکار دا زن نا قصه کول دا زن نا خبری کول دا نیدی پکار دا افسوس خبر داری چه نن سبا مولیان براینا مولیان چه پا منبرونو بانی ناسی و غوی لگی ده پیغمبرانو بارکی چی سوی ده خلی پرتباخی نی خو بس مجلس گر مولی او چه خلق وح وحو کی او دسترگو نوخ کلاری چه بیسی پتو کی چه ردیر تکڑا مولاو سناشنا قسی وکڑی نو داگی ده پر بیده مولیانو بلگی اسرائیلی روایات او منگلت روایات او ده طول بیانه نو دا ایوب علیہ السلام ببارکی لگا دا خبر شویا وی دمر بیمارو چلی جسم نے بینتو سوکی خوال نورتلو قوم بیا دیران تا گزارکو یعنی رب العالمین پخپلو بندگانو امتحان راولی خو شرمی نا اللہ پخپلو نیکانو بندگانو بندی امتحان راولی خو شرمی خوی نا دا خو دمر اوچت پیغمبر تو گر اللہ سپت کی با قرآن کی نعم العبد آیا دا نعم العبد خبن دا پا دیران کی وپرو تو او پا جسم کیوی دوم را چنجی را پیدا شو چه زی پا کنو آخر جبی تر او خطو اگوی چی اللہ دا جبی نوساتا پا دیز تایا دوم دا طولی بے سند خبری دی دا طولی بے سند خبری دی لدی اس حقیقت نشتی دوم را قصه کوا سم را چی قرآن کی او سم را چی صحیح حدیثونو کی او کچر تا اسرائیلی روایت بیانی ناول دا ہوئی چی اسرائیلی روایت کی را گری دی او آغا قصہ اسرائیلی روایتو کی بیان کا چی آغا دا زمان دا دین سر ٹکراو نخوری او دا پیغمبرانو گستاخی پکی نئی نو بیس خبر ہے نا خدا خو دا پیغمبرانو گستاخی کول دی او دیتا زمان خلق جاڑی چی کرو توی چی ایوب علیہ السلام نا بین تو وغیر دیران تا گزار کو او یو دا اکل خواهون دا سوچنے کی جیب یعنی سنگا سید دا منگ منو اللہ امتحان راولی زمان پا پیغمبر مانی قسم قسم سخت امتحان راولی دی خو یو دا امتحان دا خو امتحان نشو دا خو رب العالمین لکا یو قسم زلت ورکی اقبل بندل او زلیلکی نو اللہ دا سی زلتونا او عذابونا پا اقبل دشمنانو بندی راولی پا اقبل نیکانو ملگرو بندی نراولی دا رو سوال کرده چی ما یو تفسیر که دا خبرو کتا چی دا لوت علیہ السلام خزبا یا لوت علیہ السلام با دا قیامت پروز دا خپل خزی نتختی دا خبر سیده و کنا اول لوت علیہ السلام نوح علیہ السلام اولی ذکر نکو لنوح علیہ السلام خزقون کافراو الجواب اللہ سبحانه وتعالی پا قرآن کی دا نوح علیہ السلام او دا لوت علیہ السلام دا دوانو بیبیانی ذکر کردی دی چی دی دوانو خیانت کردی پا ایمان کی خیانتی بطلائی کی ندے کردی خواندانو سر زکی چی اللہ پیغمبران لدی سے خزی نور کی چاگر دا گوی سر خیانتو کی بطلائی کی خیانتی سر پا ایمان کی کردی پا عقیدہ کی کردی نو دوانا دا نوح علیہ السلام یو بیبی اگر بلا بیبی مشتی چاگر دا و یو بی بی داغا او لوت علیہ السلام بی بی دا دوانا چی دے دوی ایمان ندے راوڑے او دوی خیانت کردے دا پلو خواندانو سا نو اللہ سورت التحریم کی دوی تذکرہ کردے دا ضرب اللہ مثلا للذین کفر امرأة نوح و امرأة لوت کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین دا دوانا اللہ وی زمان دا آغا بندگانو پا نکا کیوی چی آغا دیر نیکان خلکو فخانتاهما خود دوانو غيسر خيانتكو فلم يغنيا عنهما من الله شيئا خود اللا دا عذاب مقابلك دي خواندانو خلو ببيانو لئيس بايدور نكرا وقيل ادخل النار مع الداخلين او اللا قويتو جهنم تورنا وزيدنا نواتنكو سرا
خو دلته دا ورور وایي چې یو تفسیر کې داسې لیکلی و چې لوط علیه السلام به د خپلې بیبي نه تښتي له قیامت پورې. اوس دې مسلې باندې پوهېدو دپاره یو څو خبرې زده کوم چې ښه پې پوه شي. اولنۍ خبره هغه دا ده، او زه بار بار وایم چې زما جوابونه ګورئ داسې نه دي کېږي او نه کېږي او شتي او نه شتي. زه داسې هم کولی شم او په یو نشست کې د 50 سوالونو جواب هم د الله په توفیق سره ورکولی شم. د 50 کېږي نه کېږي او شتي نشتي دلیل جایز جایز او دا زه هره خبره کې تفصیل دي دپاره کوم چې دا په مستقبل کې تاته یو صرف یو مسله نه مسایل دته حل شي او تاته لار رڼا شي او په علم کې اضافه وشي. دې دپاره موږ تفصیل کوو. یو خبره دای د ساته ګوره د صحیح خبره چې بعض مفسرینو دا لیکلي دي: یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه. مفسرینو دا خبره لیکلي ده بعضو، وی الله وایي چې په هغه ورځ به یو سړی تښتي د خپل ورور نه د مور نه او د پلار نه او د ښځې نه او د زوی نه. نو بیا بعضو دا لیکلي دي وی دیزی که د ښځې نه مراد د لوط علیه السلام ښځه ده چې لوط علیه السلام به دې تښتي. د پلار نه مراد وی د ابراهیم علیه السلام پلار د ابراهیم علیه السلام به دې تښتي. او زوی د نوح علیه السلام زوی ده چې نوح علیه السلام به دې تښتي. اوس د وضاحت دپاره یو خبره دا یاده کړه، اولنۍ که چېرته بل پرز دا تفسیر ثابت شي د سلفو نه، نو آیت کې الفاظ عام دي، آیت کې الفاظ عام دي او دا نومونه چې کوم ذکر شوي دا خاص دي او اعتبار لفظ لدی چې هغه عام دی سبب لنه دی چې دا سبب خاص دی. لکه داسې مثال والا قرآن کې ډیر آیتونه دي چې دا آیت په پلانی موقع باندې وی نازل شوی و، خنو دا آیت اوس صرف دغه موقع سره خاص شو. سبب خو یې خاص دی خو الفاظ یې څه دي؟ عام دي د ټولو دپاره دي. کبل پرز دا دوی دپاره شیم، خو دا آیت الفاظ عام دي چې د قیامت په ورځ به یو سړی تښتي د پلار نه د زوی نه د ښځې نه او د ورور نه. دویمه خبره دا یاده کوي چې د سلفو دا طریقه ده د مفسرینو او د علماء کرامو د بعض آیتونو تفسیر چې هغوی کله کوي نو د مثال دپاره ورسره نومونه ذکر کړي، لکه وی دلته داسې داسې ده. د دې مطلب دا نه دی چې د دې پورې خاص دی د آیت، خو دا د وضاحت دپاره وکړي. لکه اوس یو عالم لګیا دی تفسیر کوي: یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه. نو د قیامت په ورځ به تښتي یو سړی د خپلې بیبي نه لوط علیه السلام به وی تښتي، د خپل پلار نه ابراهیم علیه السلام به د پلار نه تښتي، د خپل زوی نه نوح علیه السلام به د خپل زوی نه تښتي. دا اوس د دې دپاره دا نومونه نه لي چې د دوی پورې خاص دي. ولې دا نومونه لي؟ د پوه کولو دپاره، د وضاحت دپاره، د شرح دپاره. بعض افراد ذکر کړو وی داسې مثال لکه دی یا دی یا دی، نور د هغوی مراد حصر نه چې صرف دا مسله د دوی ده. یو دا خبره یاده کوي. دریمه ډېر ورو وایي چې د نوح علیه السلام بیبي ولې نه ذکر کوله. هر علم چې دا خبره کړې ده، خو د لوط علیه السلام ښځه ذکر کړې ده، نو د نوح علیه السلام ښځه ولې نه ذکر کوله؟ د هغې جواب دا دی چې د لوط علیه السلام د ښځې تذکره په قرآن کې ډېره راغلې ده، او د نوح علیه السلام د ښځې تذکره داسې په وضاحت سره او په تفصیل سره نشتی. دواړه په کفر کې شریک دي، دا خو موږ منو. خو د لوط علیه السلام د ښځې خبره بیا ډیره سخته ده. وجه دا ده چې هغې به د خپل قوم خلکو له دا خبرو هم ورکوو چې د لوط علیه السلام خواله څوک راغلي دي او که څوک نه دي راغلي. نو دا بدتره ده د نوح علیه السلام د خزینه. هغې خو په عقیده کې کفر دی، د دې په عقیده کې هم کفر دی، او دغه خیانت هم د خاوند سره کوي چې میلمه یې څوک کور ته راشي. او د لوط علیه السلام قوم خو معروف دی چې هغه بدکاره قوم،
والا كانوا بسي بگرزیدو نو دی بیا پس طریقه باندې قوم له خبر ورکو چې زما په خاون پسې ملمانه راغلی دي. نو ذکر دې تذکره په قران کې ډیر راغلی ده، او ذکر د بعض مفسرین په دې مثال کې ذکر کوي وی لوط علیه السلام به د خپلې ښځې نه تښتي. نو صرف لوط علیه السلام نه دی، نوح علیه السلام به هم تښتي له خپلې ښځې نه، د کومه ښځې چې کافره ده. خو د لوط علیه السلام د ښځې تذکره دغه یو څو خبرو دلاسه کېږي. یو دا خبره یې ده کې ګوره تښتېده د قیامت په ورځ د یو انسان د بل انسان نه به دوه قسمه دي. یو ته ویله کېږي تښتېده د بغز او د بېزارۍ د لاسه چې نه یې لګي ورسره، لکه یو مؤمن چې تښتي د چا نه، د کافر نه. مثال به څه دی؟ بارك الله فيك. نور به دماغ واسي ما تم پکار دي دوم روغة تفصيل او پلن تفصيل ما وکو بابا كم سوچ تي زورت تي مؤمن تي تختي لكافرنا لك مثال شرب در جواب نو ٹيكا غسته گا مثال نوح علیہ السلام دخلی بی بینا پریدی بدازی پریدی. نو یو تختیده دی د بغز دلاسه، د کافر تختیده د مؤمن تیخته د کافر نه، د بغز دلاسه دا هم د قیامت پورزی. صرف دا تختیده نه دی، دویم قسم تختیده دا دی چې هر انسان به په خپل شان کې او په خپل حال کې مصروف وي. نو دلته مؤمن د مؤمن نم تختی، دلته مؤمن د مؤمن نم تختی. پلار او زوی دي دواړه مؤمنان دي، خو دا پلار د زوی نه تختی او دا زوی د پلار نه تختی د قیامت په ورځ. ښځې خاوند دواړه مؤمنان دي، بیا هم د یو بل نه تختی. د دې دلاسه نه چې دا یو پکې کافر دی، د بل سره طبیعت نه لګي. د دې دلاسه چې د قیامت هغه سختي دومره ډېرې دي چې د سړي نه بچه یېرئ او د سړي نه ښځه یېرئ او پلار ته یېرئ ورور ته یېرئ. یا ایها الناس اتقوا ربکم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت. چه آغا مور چه بچی لتیور کئی آغا بچی بپریدی کم بچی لچی تیور کئی. نو چه مور دگا بچی پریدی کم بچی لچی تیور کئی نو بیا بسوک دچا سر پاتی شی. دکه چه مور پا بچو اسم دیر مینه و بیا خصوصا پا دگا بچی بانی بی انتها مینه کم بچی لچی پیور کئی. نو دا مور با دا قیامت دا حیبت تلاسا دا گا بچیم پریدی کم بچیلی چی پیور کئی. واللہ اعلم. دا دین بعدی ورور سوال کردی چی باز خلق چی دعاو گوڑی دعا دا پر لاسو چی تکلی دا گین بعد بمخ بہن لاسون رکایی نو داشتی او کنا. او دا گی سرے یو بل سوال دی چی باز خلق چی لچا سر لاس ملو کنو بیا پا دی سینہ بندی لاس کی دی دا کارشتی او کنا. اول خدا مسئله چی دا دعا غوختون بعد مخ مسح کول او دا لسون پا مخ بندی راک کول دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا متواتر حدیثون را گلی دی چی اگر دعاگانی غوختلی دی او پا دی دعاگانو که لسو موچت کلی دی. خو پا صحیح حدیث کی دا ندی ثابت چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دعا نا بعد بیا دا لسون پا مخ بندی راک کول دی. ہاں دی باب کی حدیثون اشتی کو تحقیق دا دے محققین علماء و محدثین باز داوی چی دا ندی سی اطول کمزوری روایت تی. لکا امام احمد بن حنبل رحمه اللہ دا حدیث دا علم امام دے اگر نچاتا پوسکو دا دعانا بعد پا دی مخلاص رہ کو دا گوی دا ما تا اس پتنیشی دا کم ذکر آگے دیجی. او دقشن شیخ الاسلام بن تیمیہ رحمه اللہ وی وی حدیث دو که در اغلی چی پیغمبر با دا دعانا بعد لاس پا مخ رخ کودو وی اگر دوانا حدیث ثابت نیدی. نو خلاصه دا خبری دادا زمان که خپل زنی زر پا دی مطمئن دیم دا خلکو تا بیانو چی دا دعانا بعد لاس پا مخ بندی رخ کودو دا ندی ثابت دی. برای کسی حدیثون نیشتی. بعض علماء داوی
وإذا حديثنا طول لا جمع كنو حسن درجة ترس نو يك سوق بعمله كيس حرج بكينشتي نو من دوايو لك زمان خو خفل زاني تك كبان إسلام مطمئن ده چداني دي ثابت خو كچر تسو كي وكي نو باقا باندي ده گنانگار فتوى بنا لگه او نبا بي ده بيدتي فتوى لگه ذكر چير بعض علماء تحقيق داده وإذا كمزوري حديثنا چرا جمع شي نو بيام ده حسن درجة ترسي نو كسوق ده لسونه نو چتاي او داغه تحقیق دا یو زړی په دې مطمئن چې دا حدیثونه ضعیف دي هغه څه باندې به سختي نه کوي چې څوک لاسونه په مخ باندې راکاږي او نه به ورته بیدتي وایي دا بس د علم نه چې نه خبر او یا د عوام او یا هغه طالب علم چې د علم به زده کولو په اولنۍ پوړو کې دوی چې کله یو مسله زده کړي که نه نو بیا چې بهر وځي په ټولو خلکو باندې چسپانی نه یې پوه په مسله باندې بلکه بعض مولیان د مدرسونو فارغ دي هغوی هم په دې نه پوه چې دا مسله به تطبیقی څنګه او دې مسله کې د علماو اختلاف ته دي کې به څه کوو څه به نه کوو نو زموږ په ملک کې مولیان به ویني د خولې نه به پشم رواني او ده به یو تحقیق کړی بس وایي دا صحیح ده چې څوک د دې خلاف دی هغه بیدتي دی او د بیدتي زوی دی ګوره بعض مسلې داسې ها اوس یو مسله ده ټوس دلیل یو طرف ته دی بل طرف ته دلیل نشتی یا کمزوری روایت تی په اتفاق د محدثینو یا اکثر محدثین او یا منګړت روایت پیش کوي په بدعاتو کې اختی دلته سړی ویلی شي چې دا کار بدعت دی لکه اوس یو سړی دی لګیا دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کوم ورځ پیدا شوی دی په هغه ورځ اختر لمانځي او یره چې دومره روایت پیش کوي دی کې د سره روایت نشتی صحیح او نه دا د سلف صالحینو دا کار ثابت دی صحابه کرامونه څلور امامانونه او د نورو علماونه په دې کې رد کوه چې دا د اهل بدعو کار دی خو چې یو کار د امت هغه وخت نه اختلافي رواني د سلفو د وخت نه او د جانبینو سره دلایلي نو په هغې کې به سختي نه کوي ها خپل موقف بیان کړه اوس زموږ موقف دا دی الحمدلله چې دعا د پاره چې لاس اوچت کړه او دعا دې ختمه کړه بس لاسونه کته کړه او ځکه ده الشيخ ابن عثيمين رحمه الله يوبر تبوسك يوكس والشيخ سيبش الدعاء ختمة كان بيها بسكو ما قد التعبير لك نمجد وانت كيوك دي سيوني ويجي لا سونو سر بسكو ويجي الدعاء ختمة كان بيها بسكو الشيخ قلت لا سونو كتك سبك ولا سونو كتك كان نو زمن خبز زانيم دقة الحمد لله بدي خبر زلمو تمين دي چي دا لاس اوچتول دعا دا پار و بیدا غینا بعد چی دعا ختم شی دقا زی پوری خبر ثابیت را چی لاس اوچتاوا خو چی دعا ختم شی او بیا پا مخلاص راک کودا دی بارا کسی حدیث نیشت خو کسو کیو کی ماغتا بیلتی او گنانگار داو تنوائی دویم سوال دیر رور داری چی بس خلق چی چاس رلاس ملو کی بیا پسینه لاسیگ دی گورا مصافحه کول لاس د لاس سره ملاوال دا هغه کار دی چې شریعت په دې کې ترغیب ورکړی بلکې په دې سره ګناهونه معاف کیږي حدیث کې در عظیم هم ترمذی راوړی دی ما من مسلمین یلتقیان فیتصافحان کله چې دوه مسلمانان ملاو شي یو بل سره لاس ملاو کی الا غفر لهما قبل ان یفترق د جدا کېدو نه مخکې مخکې الله دوی ګناهونه معاف کی دا څومره معمولی عمل دی څومره لوی اجر دی دینه زمون اکثر مسلمانان پښتانه غافله دي بلکې ګوره دی جمعات ته دوه ملګري راغلو یو ځای او بهر ته بیا ووتي او ورسره ملاو شو لاس ورسره ملاو که مصافحه ورسره وکړه څوک درسره لاره کې ملاو شو السلام علیکم لاس ورسره ملاو که ګناهونه ورسره وکړی کی نو دا خو پرېږدی لاس ملاو په خوله دې تم نه وایي ابل اوس دیځي کې د جومات ته چې راکم د کوڅه را تاویږي دقه ځي کې زه راروان وم منځل یو کس مې مخې ته راغی بالکل زما مخې ته راغی داسې مې چې مخې ته راغی ما ته وایي یو ما ورته وم وایي ده داسې نو بعضو زما باره کې دا خبره کړې ده وایي ده دا متکبر او دلته به چا سلام نه اچي دروغ دي ټول ها نو اوس چې څوک ده د دې څه وایي مخامخ دلم مخې ته راغی مخامخ او دا چل دته وکړي او یا
இப்ப இவ் சொல்லித்த சலாம் ஆச்சு வகதில ஜோபுன்னு இருக்கு. இப்ப ஹேராலி இந்த கலத்தை தெரியாத கொலே சலாம் கோய் அவதை ஷாரி அவ் பாஸ் பரத்து நிஜ்தி ஜண்டு உச்சது கிதேஸ் மகில பதிலாச்சு நச்சல் பதுக்கி இது சமத்தம் حدیث کی رازی پا اشارو سر سلام کول دا او دا سلوٹونا او دا گوتی دا دا طول دا یهود و نصارو طریقه دا دا علی جائز دی چی کلی او سر کونی ستا خبر ناوری ناغت او سر پلا سوم اشارو که جاتا پتا ولی جمع بانی سلام که یا لری ستا آواز و تندر چی لکو جو سر گاڑی که ناس ستا پا روٹ بغاڑا ولی خوب خلب و سروی دیکم شرط دا دے گوری دیکم شرط دا خلب و سروی سی دا لور بدیسی نو چتے السلام علیکم ورحمت اللہ سیدہ پوشی جوید سلام آجی عبرت و علیکم سلام نخواہ کی اے جمعات کی تم منس ختم کی گا نا سلام دیو گرد خواہ کی تکسنا سلام آجی پا دیز کی دیتا سی زورت تی السلام علیکم و آئے اللہ سو سلام علیکم سنگ خیر دا طریقہ دا نو دا او یا دستر کو اشاری دا روزی خوز اول او پا خیر علی دا سلام نمخ کی ویل دا سید دا پا خیر علی خوشتی ویلیشی شریعت کی اس خبرانا ثابت تی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بہر کلیوی ملگرو تا پا خیر بیوتی خود سلام نباد نو دا لاسم اللہ وحل پا دی سر اللہ گناہون رہی جائی او گناہون او سر ماف کئی خود مصافحہ پا ربی کی ستا ہوئی دی یو لاس ورغوی لگی دا دبل اللہ سر بس دی سر مصافحہ ختمی چی تا دیو مسلمان سر اللہ اسم اللہ کو لاس پلاس کی ورکو نو بس خبر ختم شو دلتا دا خبرم یاد کہ مخیط خبر را لنو ذکر بے کوئیو ادب دا مصافحی دارے چی مصافحہ بخخ کولی پا دوب لاس کی دوب لاس سمت لگے یعنی لاس بخب پورا ورکے بس دا سے دا تب ایچ یری ایچ را گوتی دی سوک پری کئی کسی چل کی نو دیسی دا یا دری گوتی یا تابو لالاس ولی نیو ولی نیو لاس مصافحہ بشینی دیو بیارا کئی نو دیسی چی مصافحہ ورغوی دا ورغوی سر لگی دا دیتا مصافحہ وی دا مصافحہ بیدا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ داو چی دا لاس وزر پری خودم نو ملگری دا چی سو پری باگنو پری خودی او دم دیو کش اخلاق انسان نخی چی دس رکل ملاوی گی که مصافحہ کے که غاڑا سر ملاوی کو دیر پا جوش کے دی مخامق سلیت محسوس کی چی منگستا پا ملاوی دو او تاو سر پا ملاقات بانی سیو پوشائلی خیدی باو سر جلاس دا مخ بیمرا چولی او دری گوتی یا باو سر چی لکا غاڑا ملاوی سوڑانین وقت طریقہ نہیں سوڑانین وقت دیگا وہ با دید رہی بس ختم مخیط مراز مسلمان سر چی ملاوی گی حشاش بشاش مسکیشا السلام علیکم لا سولو خوزوا سنگ خیب لا سولو نیسا چروانی پدر داد دا منی دا زیادی دو اسباب تی او گناہون و سلم اللہ بخی دا مصافحہ چلی وکر چی کر دا ورگوی دا ورگوی سرو لگی دو نو خبر سشوا ختم شو دین بعد پا سینہ لاسے خود دا صرف انہوں نے حسابی چا او کچھر تیو علاقے کی دا عادت عرف بغیر دا ٹیٹی دو انہوں نے ٹیٹو دو ٹیٹو دو ٹیٹی دا کو ناروائی تی دا بعض خلق پا سینہ لاس کی دا دیسی چی دا کو بلکل ناروائی ٹیٹی دا زا خبر صرف دا دیکھوں چی لاس پا سینہ باندے کی او دی لاس پا سینہ باندے ہو لیکی دی یعنی چ دلتا دے تاثر منگ محبت کو او دلتا او فائدہ بازوی وی عدب دا دے چی تمان ذکر ویدار نو لاستا نامن اللہ اندی کیا دا وی وی دی کیا جزی دا او دای دا پر کمزوری روایت پیش کے نو بید آجزی دلتا چی انسان سر ملاوی گی بیا ولی لاست پسی نئی گی دلتا بیا ولی لاستا نامن اللہ اندی نئی گی دلتا چی لاست دیکھ دی دا او عدبی کئی کچھر تیو علاقہ کی دا عدتی او سڑے پی عمل کی بغیر دا ٹیٹی دو ہونا نو جائز بھئی خوب یو شرط سر چی دا عقیدہ بو سر نساتی چی دا دا پیغمبر نسابت تی او دی کی پا دی سوچ سر چی بھئی دا دا علاقے سر
عرف وادت ودي شريط سر تكراو نخري او ده عبادت بنيت ندن بي جائز دي والله اعلم. ده يرو سؤال كده دي چه ما ديو كريستيان نصراني سر باس كو نو اغا ما تدوي چه ستاسو دي قرآن كي دي سليمان علیه السلام واقع ده او اغي دوي چه دي نورو کل چه سليمان علیه السلام دي ميگيانو پا غزيبان دي تير شنو دي يو ميگي اغا نورو تسوي ادخولو مساكينكو ورنو زي دي خبلو كورونو سودو تا دا سنه چه دي سليمان علیه السلام لخکر تاسو ميدنه کی وهم لا يشعرون وغيتو پتمون لگي وي اغا دا ما توي چه زده خو صحیح شو چه سليمان علیه السلام دي ميگي پا خبرو بنده پویدو دا سیده. سوال داده چی دی میگی تسنگ پتو لگی جدا سلیمان علیه السلام دی الجواب اول دا خبر یاده که گورا چی علم دا سر پورا نی او دینداری دی مضبوط نی نو بیا با دا غیر مسلم و سر باسون و ماسون نکی گوری دا منگ دا آواز بوغ شوی چی پا مخوا ویو علم موکا علم موکا خوی دیو رزی دا پارا ویو کر نبی ازر رامند کی پا شیخ سے پسی و پا مولی سے پسی و پا مفتی سے پسی و چی دا مسئلہ حل چی بیا پسی خبری شروع کی اللہ دا دین دا حفاظت پارا رجال پیدا کردی دی سڑی تم کوششو که چی پا آگا سڑو کیشی بغیر دا علم بحث مباحثی دا غیر مسلم سر کول ندی پکا خدا غیر مسلم اگر دیسی هم ندی چی کافران دی جو دوی سر بلکو سنیش دی نه دا گوی سر شبهی دی دا گوی سر خبری دی دا گوی سر کتابونی سیده چی باطل دی دا گوی دا خبری و دا دلائل خوشتی خو سر کنه شبهی خو سرشتی کنی او کس را شبهی بچی دا گوی بسی شبهی زده منم چی دا گوی بسی شبهی خوشی تا سر علم نیتا جواب نیجی کوله چه علم دا سر نیده اگه دا شبه بی زرور دا او غلی با پاتیشی پیوزی که او جاهلان بده بانی دا فیصلو که چه مسلمان کمزورشون دی اسلام سر بدلیل نی زکا پا دیسی زینو که غلی پاتی که گا او دا زن نپغٹو زینو که عملی مکو او ما دا سادر نخپی و باسا سمرا چی دا سر علم دا دومرا خبری کوا باز راولگی دا اہلِ بیدعو سر رقع شروع کی بحث و بحث او بیا دوم را چل ولا نورزی چی وزد سوکم بیا گیر شوی او گرم گرم کی گی برو رو منگا پا پلانوی خبر مناظر رو پا پلانوی مناظر رو او بیا اولتا طول علم مسئلہ جوڑا کی دا دی نصرانی دا خبری پا دی جواب کی دا خبر یاد کئی چی اللہ سبحانہ وتعالی پا قرآن کی منگتا دا خبر کرده دا یقینی خبر دا چی سلیمان علیہ السلام دا خبر لخکر و سر روانو او دا میگیانو پا دی زیمان دی تیرشنو دی یو میگی پا کی داوی یا ایوہ النمل ادخلو مساکینکم لا یحطمنکم سلیمانو و جنودو و هم لا یشعرو اے میگو ورننو زی خبرو کورونو تا دا سیدو زینو تا دا سنة چه سليمان علیه السلام و دا غلق کرم ميدنه کی وهم لا يشعرون عوزر ولا موكتو وغوية توبتم ونه لگه صرف دا خبره دا دوئي وي دي ميگي سليمان علیه السلام سنگه و پیجندو پیجندو خبره دا علماء وي وي پا دي معمولی نصيحت کے آغي چه کم دا فصاحت و بلاغت نکار آگسته تا پا دی کی لس قسم خبری دن نرازی چی اگر باز زن لما موقع بانی بچتا ذکر کو پاگی بانی علماء او طلبت العلم خب پوئی گوی پا دی کی ندادا و پا دی کی تنبیح و تسمیع و امر و نص و تحذیر و تقصیص و تعمیم و اعتذار در طول خبری دی میگی سری پا دی مختصر جملے کی بین کری دی سلیمان علیہ السلام کو ذکر تعجیب گو جی رب تو اس دیتا گو رنو سنگ ناشنا خبر اوکلا اس رازو دیلے چی میگی تا سنگ پتو لگی جی رسول اللہ علیہ السلام یاد کئی دا خبر اللہ سبحانہ وتعالی دیکھ پلو مخلوقاتو تا الہام کئی الہام پہ خبر باندی پو کئی
لكن سنتي دي دميجي بوشو بدي بان دي جلسوكتي سليمان عليه السلام دغشان هدهدون بوشيو جلسوكتي سليمان عليه السلام دي. او بياغا هدهد لار او دي سبا دي خارني اخبر رولو نو دي مخلوقات سليمان عليه السلام بي جندو دا الهام وتچا کرو الله کرو كل دليل تبل ذكر كم واوحى ربك الى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا. اللوي وحي كري دربستا دقبين ما شيتا چي تدي غرونو كي گرزاو دي ونو خوالزاو دلتا وحي نمراد اغا وحي ندك سنتي پیغمبرانو ترجي دلتا وحي نمراد الهام ديني الله اغيتا دا خبر خولي دا دي مچيتا نو كم رب چي دي مچيتا دا طريقة خولي دا چي تبا گند زيل نزي او تاسو بخبل پیٹي كي و بخبل زي كي دا بحر مچي نپره دي او نور دي دي دير عجائبات تي كم رب چي دا خولي دي دي مچيتا نو اك رب دا ميگين پو وکڑا و پدي باني چرا سوك دي دا سليمان عليه السلام دي رب العالمين بالطريقة دا إلهام خبال مخلوقات بوكي لكن قرى قرآن كان الله سوي سورة طه كي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. رب العالمين آغا ذات تجي هر مخلوق پیدا کرده و بيوت لار خوالي دا لار يوتر سخ خوالي دا هدايت دا جون دا تيرولو هدايت لار خوتو لار خوي وزداني جي اسلام تا والزناور تيم هدايت كده دلتا هدايت نكم هدايت مراد دي الاسلام هدايت تي نا هدايت يعني لاري وتخولي دا جون دا تيرولو وهر مخلوق تا الله طريقة هو لي دا چه تو بدي طريقة سر جون تيرن وبدي كيس تعجب نشتي او دا دا خبره کم زوري دا وبي خصوصا سليمان عليه السلام لقال الله ناشنا باچه يور كده زناور اللہ کا تو مسخر کری ہو دا پیریانی ہو تو مسخر کری ہو دا انسانانی ہو تو مسخر کری ہو لوی لوی لخ کری ہوئی داگا نو داگا خود دیر عظیم شان ہو آو داگا خبر خو پٹول دنیا کی مشہور ہو پٹول دنیا بانی باچائی کری ہو نو میگی تا پتا ہو چی آو دا سلیمان علیہ السلام بلکہ دا والا پتی تعجب مکہ ہو یو حدیث کی دیس رجی پسی مسلم کی دا حدیث تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وإني لأعرف حجرا بمكة زيو كان بيجن بمكة كده كان يسلم علي قبل أن أبعث أقول بما بني سلامة شو ما ترى بيغمبري دم إلى بدون مكة دهوز ديسي مخلوق تي جماد دي جساب كم نشتي خو بيجني سوك بيغمبر سنگ بيجني ده الله بطاقت سر وبدي كي استعجب نشته هذا خبره دا كمزوري دا والله اعلم خا دا يوروس والكريري چې ما ته چا په موبایل باندې دا میسج راولېګو او وی چې مخ کې ملګا الله بدل اجرونه درکې هغه میسج دا دی نن سبا خلکو دې میسجونو ټیکه اغستې باز وی وی ک ایمان د بکی مخ کې نشر کا معنی دا دا که میسیج دماغ کی نشر نکنو ایمان دا بگی نشتی تسو کی چی مالا دا چیلنج او تحدید را که چی ایمان دا بگی ہوگا نی او زب اخفل ایمان تا ترخ کارکو اولی ایمان یوازی پا دی پوری ترلی شوی دا چی زبستا میسیج مخ کی نشر کو ما باز وی شیطان با دی منع کئی ما یو رضی و میسیج وری دو من گرد کسی وی طول چی دا کارو کداب ہے چی دا دیو کداب لان دیو سلی کوئی شیطان با دی منکی شیطان دی منکی نا شیطان دی تاوی چی دا نشر کا تاو خوزعبلات تی سی دین دی منکی دا دینا اللہ و دا اللہ پیغمبر دی منکی دا دینا چی دا بنا دا بنا نشر کے دی رور تمی سجرا گرے وی کدچا پا کور کسا مسئلہی دا خزی و دا خواون نحل کی گی نو دا صورت مزمل تلاوت تی دیر کے او کده چا بچی نکی ده سورت الانبیاء تلاوت تلیر کئی که بچا بانی قرزی دیری سورت العادیات تلاوت تلیر کئی کده چا رزق تنگی سورت الواقع دیوی کده چا وادنکی سورت الحج دیوی
کسوک وسوسی ختمول غواړي او جیل کې څوک یو چې هغه راوځي نو سورة یوسف تی وی او دغه شان که د یو زنانه په خیټه باندې بچی او دا وایي چې د بچي حفاظت وشي سورة مریم دی وی چې دا ماشوم په اسانۍ سره پیدا شي سورة الانشقاق تی وی دا زنانه چې دا ماشوم اوده شي نه اوده کیږي د دپاره سورة الغاشیه پې وایه د بد نظر نه بچ کېدو دپاره سورة الفلق وایه ذهن دې کمزوری نو سورة الضحا وایه نو دا خبرې ثابتې دي او که نه. الجواب هغه بدعاتو کې کوم بدعات چې نن سبا راوتلي او مشهور شوي دي په هغې کې یو بدعت دا دی چې سورتونه او آیتونه د یو مرض دپاره خاص کول د یو مشکل دپاره خاص کول د یو زمانې سره خاص کول بې دلیله دا کار بدعت کله چا دا کار نه کېږي د آیت وایه سل پیرې کله چا دا کار نه کېږي هغه دې زر پیرې وایي کله چا دا کار نه کېږي پلانې صورت وایه چې د چا کار دا نه کېږي سهار منځنه بد دا وایه او په دې دلیل نه نو دا بدعت دی ښه ناروا بدعت دی ډېرور چې دا کوم میسیج ذکر کړی دته راغلی دی د دې اس اصل نشتی اس اصل نسلی نشتی ها په دې کې د سورې واقعې تذکیرې دی چا رزق تنګي نو هغه د سورې واقعه وایي دا خبره شتي خو په یو ضعیف حدیث کې راغلې ده ابن السني رحمه الله دا روایت راوړی دی او ضعیف روایت دی چې څوک د غریبۍ نه یېرېږي نو هره شپه دې سورې واقعه وایي دا کمزوري روایت کېدی دې کې دا خبره وکړه چې څوک د بد نظر نه ځان ساتل غواړي سورة الفلق دی وایي قل اعوذ برب الفلق دا خبره صحیح ده ځکه چې دا د حدیث نه ثابته ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم عقبه رضی الله عنه دا خبره کړې وه چې دا سورتونه وایه په دې سورتونو کې چې په الله پورې کومه پناه نیول شوې ده د مخلوق د شر نه نو داسې بل څه کې نشتی نو دقه خبره پکې صحیح ده او دا باقي سورتونه خاص کول دي او مسلې لپاره دا ټو بې دلیل دي بلکې زرت یو ښکلی میسیج د دې په ځای خیمه او تاسو یې دننه نشر کوي ټولې نشر کوي دا ښه صحیح په دلیل سره خبره داسې میسیج جوړ کوي وایي که څوک ښایسته ژوند غواړي په دنیا کې او په آخرت کې د غمونو نه خلاصې غواړي نو د دې ټول قرآن تلاوت ډېر کوي په دې دې ځان پوه کړي د دې په درسونو کې دې کښېني او دلیل په ورته دا ولیکئ فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى الله ويشي كم هداية زمان تربنا درقال دي كدا چا اومنو نو نبا بدبخت كيجي نبا گمراه كي او كدشا دي قرآن نمخوارو دا اللا دي دولو نمخوارو جون بير طول تنش دا كل ميسيج دي چې اے رورا اے خور که جون خیست کول غواړي مسلې ختمول غواړي د دې قرآن سره خپل تعلق جوړ کړه سهار ماښام د دې تلاوت کوه د دې په درسونو کې کښېنه د دې په تفسیر او په ترجمه ځان پوه کړه دا یو ورور سوال کړی دی وایي بعض خلک چې څه شی نوی والي نو آیت الکرسی پې وایي بعض خلک چې څه شی نوی والي نو آیت الکرسی ووایي بیا بچوف کړي دا طریقه شتي او که نه الجواب نه دی ثابت ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صالحینو نه چې یو شی نه یې والی او په هغه باندې آیت الکرسی ووایه چوف کړه دا یو ځای کې هم نه دی ثابت بلکې ثابت خو دا دی د قرآن او د حدیث نه چې الله درې څه درکړي نو څه وکړه الله چې درې څه درکړي څه وکړه شکر ادا کړه تاسو په دې هم نه پوه کړه څنګه الله چې درې څه درکړي څه وکړه شکر ادا که او دا نعمت د الله په نافرمانۍ کې مه استعمالوه دی طریقه ده ها بعض ځایونو کې لکه بعض دعاګانې راغلي لکه اوس یو حدیث کې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې څوک نوی لباس واچوي نو هغه دې ته دعا وایي الحمدلله الذي کساني هذا الثوب ورزقني من غیر حول مني ولا قوه چا چې دا ذکر ووي د نوي کپړې سره نو تیرشی گناونه بول الله وبخ یو حدیث کرا جی چې کله نیو کپڑا واچ اللهم لك الحمد
أنت كسوتنيه أسألك من خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. ده ثابت. ونور تي قاعده والي يا كور والي يا بلس شيء والي نمي أو باقي بناية الكرسي وبيب تشوف كي ندان دي ثابت. والله أعلم. ده يورور سؤال كده دي چه منگا پینزرو نیو او زمان ترور چه ده نو آگه زمان مشرور لپی ورکڑی دی منگ پینزرو نیو او زمان ترور زمان مشرور لپی ورکڑی دی او زمان مور داگه پا بچو که چه لپی ندی ورکڑی زب دی طولو ارونو که کشریم نو آیا مال جائز دی چه ده خزی ده لور سر نکاو کم. الجواب گورا دا خبر یاد که دیر مسئلی بایتا حلش یو ما شم دی دیو زنان پیوز کر پینز پیری تبکی شرط پینز پیری یا دا پینزون زیاد او عمر دو کالو که دن ندی نو پده بانده دی کمالک چرا پیس کری دی یا دی کمی جنی چی پیس کری دی کمی ما شمی دا دی سرا او دا دی ما شم سرا دوی رشت جوڑی گی نو پا دی کور کی چکمی جنکی دی دا طولی پا دی علک بندی سشوی حرامی شوی ولی کمی زنانه چی دل پی ورکڑی دی اگر دا مور شوی نو چی داغی کمی لونه دی اگر دا خویندی شوی او داغی زامن دا دا ارونه شو او داغی خاون دا دا رضای پلار شو دا رشت سرب دا دس رسابی تیگی دا گوی دا اغوی صرف دا رشتر دا سر ثابتی گی و دا دا اگر طول سر ثابتی گی خود دا پا دی کور کی چی دا نور کم رون و خوین دی دی یا دا مور پلار دی دا اغوی سر دی سر قسم تعلق نثابتی گی نو دی رور تا منگ دا وایو چی تا دا ترور دا لور سر نکا کولش ولی زکا چی دیوی چی زمان مشرور مشرور دا طول کشر دی وی زمان مشر رور زمان ده ترور پیس کری نو کچر تا پینزه پیریس کری یو دو کالو که دنی نو پا دی مشر رور بانده ده دغ خزی ده دغ ترور لونه طول حرابی دی او داگه زمان ده ده ارونه دی خود ده پارا خویز مسئله نیشت ده ده پارا ایس مسئله نیشت هنکه وز دیسی وشی و دیسی ووایو دا کم جنی چی دے گواری چی دا جنی دیل پی ورکڑے وی دا دی علک مور بے اسر نکاہ دا کی دا تسو دے ٹول گڑ وڑی بیا نکی دا ولی نکی دا لیکن چی بیا دا خور شوا حال چی دا مور پی اسکل نچی دا مور پی اسکل نچی دا مور لور شوا نچی دا مور لور شوا نچی دا سشوا او ده خور شو کنه کچر تا ده ترور لور راوله گی کچر تا ده ترور لور چی ده گواری ده سیده فایده ده پاره ده زکر کن او نورمات ده ستاسو ده ذهنون پتر ده ماشالله کچر تا ده ترور ده لور ما شومه چی کمه ده دیله ده دی علک ده چی گواری ده دی خور ولا پی ور کرده نبی وسه نکا کی ولی نکی بیا فرض شوا پا دی بان نورم دیر مثالون که دیش پا دی با اکتفاو کو نو حاصل دی جواب داشو دی رور توایو چی تا دا ترور لور وقتی شی پا دی کسی حراج نیشتی مسئله دا چا دا پارا دا اگر منشر دا پارا دا چا چی پیس کرید والله اعلم. دا یو رو سوال کرده ده چه ما دا یوی زنانه پیس کلی دی داگه دا بچو سر یعنی داگه یو زوی پا روزو که ما شمو بس اگلیم پیور کرده دو ما علیم را کرده بیاده دی خزی خوان مرشو دا چه رکم زنانه پیس کلی دی داگه خوان سشو مرشو ویاگی عیدت پورکو دا بل خوان سره وادهو کو نو داگه بل خوان نی زامنو شو
نو ددي بل خاون نجي كم زامن شوي دا زمان رون ديو كنا ري جواب بسي ولي تا کوشش خو کو لکه دا خبر ډیره مزیدار ده چې د پوی د خاون د لاسې دا مسله بالکل زمانم ستا دیسې رور نشي کېدی چې تا سره په مور کې شریکي نشي کېدی یوه ښځه ده یو خاون سره واده وکړو د هغې نه بچي وشو خاون مړ شو یا طلاقه کړه د بل سره واده وکړو د هغې نه بچي وشو دا ماشومانن په مور کې شریک نه دي د ښځې مور شو که نه شوه چې مور یې شو نو دا بل بچی د چا پیدا شو د بل خاون نه ځکه ښځې پیدا شو نو هغه د مور شوې نه وه مور یې وکه نه وه ته اوس هم نه وې چې مور یې وکه نه وه مور یې وکه نه وه مور یې وه دا که مور یې د بل خاون نه بچی وشو روري نشو روري شو دسنا پمور کی شریک دغه جواب دی کچر ته دي سي سنگ چي دارو وروي چې ما دري زنان په اس کې پینځه پیر اس کې دو کالو کې دن نو د دې اولني خاون بچي خود دې ورونه شو او خاوني څه شو رضای پلار دی او د خزه رضای مور شو د خو زه ده الته سره مور شو هغه د بل سره وادو دا قبل نه نور بچی وش نو وس دا هغه خاون سره د تعلق نشته کشتی وزره نشته خدا خزه خو مور ده کنه نو چې لګی نه کم بچی وشو نو دا د څه شو د دې رونه شو رضای رونه د مور ده طرف نه و امهاتکم اللاتی ارضعنکم و اخواتکم من الرضاع دی قانون کدنه دا ټولې خبرې دنه دا یو قانون الله ذکر کړی په دې کدنه دا مسلې ټولې راځي او حدیث کې راځي متفق علی حدیث ته یا متفق علی صحته چې په رضا سره رضاعت سره هغه څه حرامیږي څه چې په نسب سره حرامیږي نو دا په نسب کې دا ضرور کېدی شي که نه رشته کې چې کله راشي نو دا ضرور دی په رشته کې که نه دغه شان رضاعت چې کله مسله راشي په هغې کې هم دی د څه شو رور شو والله اعلم دا یوې خور سوال کړی دی وی که یو ښځه د خاون نه خلع غواړي او خلع دې ته وایي چې ښځه د خاون نه ازادي غواړي چې یعنې ما پرېږده او که طلاق ورته وایي طلاق ورته هم وایي که طلاق لفظ وایي خو دا خلع دې ته خلع وایي طلاق هغه وایي چې د خاون د طرف نه او خلع څه ته وایي چې مطالبه د ښځې د طرف نه شي نو آیا لازم دی کې دا دي چې دا ښځه به ټول مهر واپس ورکوي ځکه چې خلع کې دا دي چې دوی به پس مال باندې یا پس خبر باندې صلح کوي خاوند سره به دا خبره مني چې زه به تاله دا درکم ته ما پرېږده نو آیا دا مهر به ټول واپس ورکوي که نه صحیح څه به ورکوي یا زیات یا کم الجواب اول دا خبره یې زده کول پکار دي چې ندی جایزی وی خزیلا چه اگه ده خاون نه طلاقو گواری بغیر دس شرعی عذر نه یا بغیر دیسی سبب نه چه لگه دلا سدی ده پار ده کار رواش حدیث که در رضی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی امام ابو داود امام ترمیزی امام ابن ماجره وڑه أيما امرأة سألت زوجها طلاقا في غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة يو خزي چه دخاونا بغير دا عزر و سببا طلاق غواري نو پدي باني لجنة خشبو آغا حرام ده كتشر تا يو سببي مثال دخاون بد اخلاقي دخاون بد اخلاقي دخاون بماري د خاون کمزورتیا یا کله داسې موشي چې طبیعت ورسره د دې ښځې نور نه لګي او دا یریږي چې لکه الله په ما باندې یو لوی حق د دې خاون یې ښودی دی او زه یې نشم ادا کولی نو دا خو زه ځان ګناهګار وم او د دې سړي دا جون هم خرابوم
نو دیسی ٹیم کیم خزی سره دا حق دی چې طلاق غوښتی شي، هیڅ خبره نه. او په دې یو دلیل ده ښکلی، په صحیح بخاری کې د روایت عبدالله ابن عباس وایي، وایي د ثابت ابن قیس، ثابت ابن قیس بیبی راغلی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې، وایي یا رسول الله د ثابت ابن قیس سره نور ژوند نشم تیرولی. او سبحان الله، وایي ما اعتب علیه فی خلق ولا دین، لکه دانی چې بی دینه دی یا بد اخلاقه دی، ډېر دیندار سړی دی او ښه اخلاقي انسان دی او ډېر ښه سړی دی، ډېر زبردست، خو نه میلېږي ور سره طبیعت، ژوند ور سره نشم تیرولی. او یو روایت کې راځي چې ثابت ابن قیس ډېر بدرنګه انسان و، انتهایي بدرنګ و د شکل، نو بس د دې ښځې ور سره طبیعت نه ولګېدلې. سړی نور ښه دیندار او ښه اخلاقي سړی، ورسره ظلم زیاتی، د هغې ورسره طبیعت نه لګېدو. او یا رسول الله، بس یعنی ګناهګارېږم نه، وره ولې ګناهګارېږم؟ د ده حق نشم ادا کولی، زما ورسره طبیعت نه لګي، او دغه حق الله په ما باندې ښودلی چې ته د خاون حق به ورکې. نو ځکه زما ورسره طبیعت نه لګي، تر دې چې بعضې روایتونه کې وایي چې کور ته رانوځي دې مخ ته ولکتو ته مې زړه نه کېږي، کله ناکله دې حتی یو ښځه ورسي زړه دې ونه لګي دې یو سړي سره، او دې ته پته لري چې جوړ جاړی نه کېږي او ګزاره نه کېږي، او هېڅ په کې مې یو لار نه وي، بیا خلع یو لار ده. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي اتردین علیه حدیقته، هغه چې کوم باغ تا له درکړې دی هغه به ولور کې واپس، هغه ولې باغ ورکړی و؟ ویو یا رسول الله زه به ولې ورکړم؟ نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ثابت ته ووي، وایي دا باغ ته واپس ولې او طلاق ولې ورکړه، آزاد یې کړه. نو د دینه دا ثابته شوه چې کله یو ښځه یریږي په دې باندې چې یعنی د الله د حدودو خیال نه ساتلی کېږي په کې، او د ګناه نه یریږي او د خاون نه طلاق وغواړي، نو په کې څه حرج نشته. خو راځو یې دې سوال ده چې آیا لازم به دا مهر ټول واپس ورکوي؟ نه، مهر لازم نه ټول به واپس ورکوي. نو څه به کوي؟ د ښځې او د خاون اتفاق دی. فإن خفتم ألا يقيم حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. ده زان ده زاد غلو ده پاره چه ده سور كي نو كاغا هر سمره چه ردوی په سوشي اتفاق راشي. لكو سيو سلده ده خبل خزي لے من بوئي چه شل زر روپي ور کري دي، او بيا خزي تلاقو وقتو او خوانو تي جمال لزر روپي راك، سيده كنا سيده سید، یا توی چی مال 5000 روپی راک سید. ها که زیاده کی اگر که دا خطری کندا، علماء لکا امام ابن قدام رحمه الله و نور علماء پا دیبانی خط تفصیلی لکل کری دی چی دا خطری کندا اگر که کولیشی چی دی دا غینم زیاده ہوئی، لکا شل زره ور کری دا و مال سورا که دیر زر راکا یا پینزی زر راکا یا دوی زر راکا، نو دا کار کولیشی و مستحب ندی و خطری کا ندا، والله اعلم. خواه دا یو رور سوال کردی چی زما رور دی پا مور کی راسر شریک تی، او نن ما دا سوالو نا طول میں اوکتو ندامی بکیرا جمع کرو طول دائیو بلتن اجدی، وی زمان رور دے پا مور کرا سر شرک تا وعدے کڑے دی توقعی دی، زمان رور دے پا مور کرا سر شرک دے او وعدے کڑے دی، وی زمان دا پلار چی دے دے خپل پلار یا دے دا دا غلق کم پلار دے ندے، زکی جاگا صرف پسکی شرک دے پا مور کی شرک دے، دغه زما دی رور وعده کړی دی، نو آیا اوس زما پلار د دغه ښځې زما د رور دا ښځه چې ده د دې په محارمو کې دی او که نه دی، یعنې دا په ده حرامه ده او که نه ده؟ تاسو څه وایئ؟ سوچ چې ورته وکړي هله بې سړی پوهېږي، هسې دې چې ډایرکټ چې سوال واورې
زكي زبار بروم دال لا توفيق او دمرة دمرة سر دادي سي خبكيه بنك التعبير منك سخي ودادي سي دكدو كريلا سري كار نري چې په دین باندې زر پوش تیر دال لا توفيق ته ټول ناول او بیا سم ټیټ سره چاګه د خپل ځان وقف کړی د دین زده کولو د پاره هغه په دې مسلو باندې پوي دای ورور دی او دا قبل ورور دی دا دوه ورونه دي مور د دوی یو ده پلارانی جدا دي مور یو ده او پلارانی سی دي جدا دي دیسې لکه دا ښځه د درې پلار دا ښځه راواده کړه او د هغې سره دغه زوی و د بل خاون نه اوس دغه هلک واده وکړو کور ته جنۍ راوسته آیا دا جنۍ دی وایي چې زما په پلار باندې حرامه ده او که نه ولې قصه خو د پلار ده د ورور خو نه ده نو دا خو هغه سخر نه دی که نه کوم چې هغه سخر دی کوم باندې چې انګور حرام وي چې هغه خپل سخر وي لکه د دې خاون خپل پلار وي نو تاسو سوچ بل ځای ته لاړ ټول خطا شو اکثر په دې جواب کې صحیح شو ستا جواب د دوی په خلاف دی چې حرام نه ده حرامه ده تا په خټه کې اوبه ښه ډېرې کړي زه لا تا ته خوشحاله شوم چې ته به پکې سره ښه وضاحت وکړي ګوره څنګه حرامه ده په هغه باندې دا زوی د هغه زوی نه دی که نه زوی دی د پردي سړي نه د پردي سړي نه پیدا دی د ده سره څه رشته ده هیڅ رشتې نشتی څه رشتې ده ده سره هیڅ په کوم طرف بوله رشته جوړې رشته خو دې څه رشتي نه بلکې دغه جنۍ ګوره د رشتې ته ګوره دغه جنۍ د دې سړي د ښځې د زوړ خاوند د زوی ښځه ده رشته کوم ځای کې ده نو دې رور ته موږ دا وایو چې ستا دا رور چې ستا سره مور کې شریک دی د ده ښځه د ستا په پلار باندې حرامه نه ده او هغه په محارمو کې نه دی هغه په محارمو کې نه هغوی دې سخر خو نه یي څنګه خپل سخر حرام خو خپل سخر دی الله په قرآن کې ذکر کړی دی وایي هغه زامن ستاسو چې ستاسو د شاګانو نه پیدا وي ستاسو د ملا نه پیدا وي نو د ده د ملا نه پیدا دی ها که چېرته دا هلک ورته طلاق ورکړي څه وخت بعد دی ورسره واده کولی شي کولی شي ورسره دی ورسره واده کولی شي ځکه چې دا د هغه د زوی ښځه نه ده او نه د ښځې لور ده لکه کومه ښځه چې ده راواده کړې ده که د هغې سره یو بل جنۍ راغلی وی د بل خاوند نه نو بیا خو پر کټۍ دی چې د مور سره ولې نکاح وکړه نو د هغې سره بیا نکاح نه کېږي هم په ده حرامه شو نو دا خو دغه ښځه چې کومه ده راوستې ده د هغې د زوړ خاوند نه زوی دی او د هغه زوی ښځه ده نو دا به تی پرده کوي دا به تی څه کوي دا به تی پرده کوي پوه شوې که نه ښه اسانه مسله ده خو چې شوق ورسره د چایي نو ستاسو له اکثرو جواب چې دی هغه څه و هغه غلط والله اعلم دا یو ورو سوال کړی دی او دا به اخرنی سوال والو چې زما ماما دی خپل ماما مې دی ای زما ماما زما د لور سره واده کولی شي او که نه الجواب ګوره دا خبره یاده کوي چې ماما د دې کس د دې خوریي د دې لور سره واده نشي کولی ولې
ماما د سړی دا ماما داګه د بچوم دی داګه د زامنو د لونو دی. قرآن کې الله اگر رشتی ذکر کړی دی هغه زنانه چې هغه په انسان باندې حرامی دی نیوې پکې ذکر کړی ده وبنات الاخ وبنات الاخت وبنات اخواتكم واخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الاخ وبنات الاخت. لونه ضرور ده سری حرامی دی او لونه د خور حرامی دی. علماء وی او د قانون یاد کا لونه د خور خورزه د دې چې لاندې څومره لونه راځي د ټولو او بچي راځي ټول په دې کې دننه راځي. نو د دې لور او یا د خورۍ لور تم په دغه کې دننه راله نو دې ماما دغه ټولو دپاره دی ورسېدی پي که نه. یو سړی دی دغه خورۍ دی او دغه خورۍ لور ده دی وایي زه د خورۍ د لور سره واده کوم کولی شي ولې نشي کولی؟ ځکه چې دی د هغې ماما دی. اگر که زمان خلق و تا پختانه و تا نیکه وی ویده پر رشته که دیسه دی نیکه دی ده دا پختانه خبره ده اسی عرف که دیسه ویده نیکه کی نور ده سهی چه دی ده ماما دی ده پلار ماما ده دی زویم ماما دی او ده دی لوریم ماما دی. ده خو زمان عرف مطابق منگ ده وجده نیکه کی منگ آده تا گورو چی ده پلار اغا ماما ده ده دیسه ویده دیسه ده بز نیکه کی. نور شریع مسئله داده چی دی دی طول لندی چی سمرم را روان دی چی سمرم را روان دی لکه او سره دی دا غد خورایی دا زوی دا زوی دا زوی دا زوی دا زوی لور دا نکه او سره جایز دا اولی نه جایز دی دی طول ماما دی پوشوی بده کم. نو اللہ دی منگ پوو کی پا دین بندی او پا دی مسلو بندی زم پوو کول آسان کار دی او گران دی آگا چاہتا چی توفیق و سردالنانی و لیادو باللہ و بل شوق نی لکا پا دی کار نکی گی چیز سلویخ منٹ او درش منٹ درست کیا ناستم او بی اورم نا کتاب گورم نا دو علماء و مجالی ست نظم دو بل علم درس لنظم بیان ناورم دو علم یوڈیو نگورم او زمان دی پنی مگر انتر درس مانی سے جوڑ شی علم جوڑ شی دا ہو نکی علماء خوب علم پسی سمی سختی تیری کری ذکا اللہ اگوی دا گوچت مقام ترسولی دی مالونے لگولی دی وقتونے قربان کری دی مزی طول خبر قربانے کری نو دا غین بعد بیا دا غزیت دا مرحلی تا ہو رسی چا اللہ تا دا مسئلی پا ذہن کی او دا مسئلی زمانگا دا مولیان و کوتاہی دا و دا عوام ہم دا دا قسم مسئلی جائم چی اکثر ملگری بے اول پیرہ ہو رہی کہ نسم خیال دا چاوری دلی دا مسئلی مانکی ہاں نلی ہو رہی دلی دا گئی اور اٹینی خودبہ داو آگئی کار روان دا پا خودبہ کم دا خپل تنظیم سی بتو نہ کوا زمانگا پلانے مولانا و زمانگا پلانے و اگر پا خوب کیولی تو اگر پیغمبر را گیا وقت پٹکے پا سر کو او زندہ باد زندہ باد او مردہ باد او مردہ باد داگر دا خلینا بس بکر والی و زندہ باد مردہ باد بشو او بیا امیلونا ورواد چو او بیا پلانے را گیا و پلانے لار او القاب دمر لقبون ولور کڑی چی وو خانی نیشو رہی شیخ القرآن شیخ الحدیث شیخ العرب شیخ العجم او وکیل احناف او فاتح غیر مقلدیت او فاتح پلانے او فاتح پلانے او فاتح پلانے فصیح اللسان او لذیذ البیان او مناظر اسلام او وکیل اسلام او شیخ العرب والعجم او شیخ الکل او آخر کی چاگر اخکاری چی داربی عبارتوں سے ہی نہیں چاہیے دا دمرا لکبونا دسا دا اللہ نیر پا کارت سری پا دیخو کار نکی دا دا علماء زموری دا چی عوامو تا با دین خی دا تنظیم قسی دا خپل امیر قسی دا خپل جنڈی قسی جزان لے جوڑک کلی دا دی قسی پری دا زندہ باد مردہ باد پری دا خپل باتوری قسی مو بیناوا
منګ دا کړی دو منګ دا کړی دو ما دا کړی دو منګ دا کړی دو زمنګ مشر کړی دا کیسې ټولې پرې د سیټ ته کېد. عوامو ته دین بیان کا، صفا دین وته بیان کا. او دی عوامو ته زه حیران یم، لکه اوس زمونږ دا مسلې چې واوري او د دغه قصه ګومولیانو دی وی حیران یو چې له چا ومنو. په دې کې د حیرانتیا څه دي؟ په دې خو ماشوم پوهېږي، په دې خو ماشوم پوهېږي چې دی سو هغه سو. یو سړی په ممبر لګیا دی، اے انټرنیشنل دلګانو، او یو سړی لګیا دی وی پیغمبر دا ویلي، صحابي دا ویلي، الله دا ویلي، قرآن کې دا دی، حدیث کې دا دی. دی وی پته ونه لګېده نو دلایل خو دواړو پیش کړو. هغه څه دلیل پیش کړی؟ هغه ټولو ته انټرنیشنل دلګا دی. اوس وی مولیانو حیران کړي وو دوو کې اوسې د ده دا صحیح ده که نه ده دا صحیح ده. په دې کې هم ته حیرانېږي، په دې کې ته حیرانېږي چې د کمې یو صحیح ده او د کمې یو غلطه ده. خبره خو بالکل واضحه ده، الحمدلله، چې د چا هغه صحیح ده د چا غلطه ده. څوک عوامو ته دین خو غواړي او څوک عوام په خپله پنجه کې ساتي د تقلید د تیارو نه نه وباسي، ځکه که د دې نه ووتو نو بیا دوی ته مسئله جوړېږي. او دا ما تاسو ته ویلو که نه، ما سره یو مولوي صاحب ملاو شوی پاکستان کې یو ځای کې روټۍ پروګرام، چې یو مولوي صاحب راننوتو ما سره ملاو شو نو چې څنګه ما ولیدو نو بس داسې مسکی مسکی شو. ما ته پته ولګېده چې منهج یو نه دی زمونږ، خو ما سره ډېره جوخته غاړه ملاو کړه. ما ته ووي وی ګورې مذهب می جدا دی، ما ته وایي دا ولې دا مولیانو دا خبرې وی مذهب می جدا دی خو ته مې خوښې. زه بیا دې ملا ښه ساته چې لا مذهب دې جدا دی، ما ته پته نه شي ته کافر وې که شیعه به راته وې که قادیانی به راته وې، ځکه چې مذهب خو تا جدا کو. خو دا بیا هم ښه دی چې ما سره کښېنې، نو بیا موږ ډوډۍ خوړه دسترخوان باندې ناستو نیسې غلی وند کې زما خوا کې ناستو. ما ته وی مړه وې یو کار دې وړې ورانو کو مایس عوام دی ربو سوی مولیان کو، عوام دی مولیان کو. نو سوی منتم وی دلیل او دلیل، دلیل او دلیل. التو خو سواتی مولی سب داویلی، ابو حسان داویلی، او تا داوی، او دا دلیل، او دا دلیل. مای تا ما تا گیله مکوا، گیله دا خپل زان نوکا، پا زان که دوم رزی پیدا که چی دقا عوام پتا پسی رایشه و دلیل تا نوواری و تا دا دلیل اوخه. بلکه زمان شکریه ادا کا چې الله دې جنتونه درکي، عوام دې په قران او حديث باندې پوهکه او لګي کوشش کې، زمان شکریه ادا کا. ته خو ما نه ګیله کې الټه چې عوام دې را پسې مولیان کو. نو دوی د عوام په تیرو کې ساتلي، نه پرېږدي چې بهر ته راوځي، ځکه چې بهر ته راوځي نو بیا دوی ته مسله جوړېږي. او ځکه دغه دا خبره کوله دا شیخ عتیق الرحمن شاه کشمیری، پاکستان مشهور عالم دی، د شاه انور شاه کشمیری رحمه الله، چې دا یو لوی عالم تیر شوی دی، حنفي عالم دا، د هغه نوسی دی. هغه دا وی موږ چې به کله سبقونه وي زموږ استادانو به دا خبره کوله، حتی خو وروسته الله بیا د سلفیت عقیده نصیب کړه. وی زموږ استادانو به دا وی وی چې زموږ شاګرد شیه شي زموږ پیس پروا نه. وی موږ وی ولي وی به چې شیه شي یا حسین یا حسین کې ځان وی را وی جو وی دی زموږ پیسې دی وی وی چې بریلی شي زموږ پیسه پروا نه. ولی وی چې بریلی شي دی ټول عمر په الوا پسې ګرځي ګرځي دي ځان الواګانې خوري آباد ملک ته ختمونه دي الواګانې. که چېرته شخصیت پرست شي امام پرست شي هم ګرځي دي ځان له فلانې رحمت الله علیه فلانې رحمت الله علیه او د بزرګانو قیسې او بزرګان کته او بزرګان برلي ګیا دي ځان له موږ ته څه وایي. خو چې سلفي شي که نه والی دي شي دم په زړه نه ده جوړه. ای موږ ورته وایي چې ولې لکه ته کیسې چللې وایي دا چې کله سلفي شي والی دي شي وایي په موږ پورې ونښتي بیا دا خبره دې کمزورې وه دې کې دې دلیل نه او دلیل کم ځي کو الله ویلي دي که پیغمبر ویلي دي که چا ویلي نو ای موږ به دې ځای ته راولي. نو د دې ځای نه زه د علماو ته دا درخواست کوم چې د عوامو ته څه وښایي دین و تو خای قرآن و حدیث و تو خای پریدی دا مقابلی
پریدی دستا مذب جدا و زمان مذب جدا پریدی دا ممبر نتا سنگر جوڑ کلے دے زان اللہ او دزی کے پاک چا باندی چا چا سر دی طبیعت نلگ باز قرآن روالی پا طول پیٹ کی پیو کس پاکستان کی مولانے دے خم مشہور مولانے دے اگر دا رمضان او دا شعبان ادو میں شد دور چی پورا دورا مکمل قرآن پیو مولی سے پیٹ کو اگر مولی سے بسرے اسو ورزی مخ قرآن شیو خوچی کم آیت بیوی وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ او باز خلقو کیا گئی دی چوی منگ پا اللہ ایمان روڑے خنوری روڑے ندے وی لکا آگا بیا بید منافقانو صفات شروع گلو وی لکا دقا چراغ لے وابل ورس بیا بید یہودو دن ساراو صفات شروع گلو چا اللہ یہود دا کرنے سا نوی آگا ابل اس کو اتاس وقفل ہوئی دو طول قرآن روائے گستو پہ یو سڑی پیٹ کو دا اللہ نے یہ رنیشتا نو دا دی ممبر نا دا دی قرآن نا دا دی نا دی سے اسلحہ ما جڑو جی تو پہ آگا سکولی چی ستاو سر طبیعت نہیں لگی قرآن و حدیث دی دا پر ری چی عوام پہ پوک نو اللہ دی زمانگ علماء او دعا تو طول لتوفیق ورکی چی دا قرآن و حدیث خزمتو کی او چانے جی کمی کوتاہیانی شوی دی اللہ دیو تا کوتاہیانی ماف کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.